بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه په تیر چې کوم ډیمونسټریشن د سکرپټ فایل او په کې مونږ شی وکړو، مونږ سټیټیک انیشلایزیشن وکړو، ورسره د ایوریج کیلکولیټ کړلو او په ډیسپلی فنکشن باندې ډیسپلی کړلو. نو نورمالي کوم وګورو چې دا ډیټا په سکرپټ فایل کې مونږ انټر کوو چې شي په ترو باندې د کمانډ وینډو په ترو باندې. نو دا به مونږ څنګه انټر کوو؟ دغه لپاره یې څه بلټ ان فنکشن شته. ګور اول خدا چې دلته مو انیشلایزیشن وکړلو د ملټیپل ویریبل. فور ایگزامپل دا به زه لږ واړه کم لکه چې په بعد کې په لیکلو کې بیا ماته لګوي G1 G2 G3 مطلب دا مونږ سره شي او ویریبل دی. دلته چې کوم دا G1 G2 G3 دا به سره زت شي کم G1 G2 G3 دغه ما ایوریج را وخت صحیح ده کنه؟ صحیح خدلته مې سیمی کولن نه کړی. اصل نورمالي دلته بس سټیټمنټ ټرمینیټر به لګوي په شي کې په ایډیټر وینډو کې هر سټیټمنټ به بل نه سپریټ کې په شي باندې په سیمی کولن باندې. دلته موږ یو بل سکرپټ فایل ډیمونسټریشن کو چې په کې موږ سټیټیک نه بلکې شي کو ډاینامیک انیشلایزیشن کو ویریبل کې ویلیو اچو. ویریبل کې موږ ویلیو پټ کوو ډاینامیکلی د چې شي په ترو باندې. دغه لپاره به دلته ولیکم چې دلته موږ یوز کوو یوزینګ ا فنکشن. هغه فنکشن څنګه موږ سره انپوټ په نامه باندې یو فنکشن دی. دا به زه سیو کم ځکه چې نوې هغه مې پکې وکړو. سیو نه بعد دوزه کې زه دا رن کم. نو دلته تاسو کتای شو کوم یو فایل رن شولو، سکرپټ فایل رن شولو. دا ډاټ ام صرف د انډرسټینډینګ لپاره دی. دا مټلیب فایل دی. نور دا موږ سره د فایل د نامې نه بیا رن کیږي. مطلب دا موږ سره ډایرکټلی ایگزیکیوټیبل دی د فایل د نامې نه رن شولو. چې رن شولو نو دغه کې پهلا سټیټمنټ شي دی انټر کا ویلیو 1. فور ایگزامپل مو پکې پهلا ویلیو انټر کړه چې انټر مو ولو دویم سټیټمنټ لاړو چې انټر کا دویمه ویلیو دا مې انټر کړلو. بیا چې انټر کا دریمه ویلیو انټر مکړلو. اوس چې وشولو دا کار وشولو خو دلته موږ سره رانغلو ځکه چې موږ شي کړی نه. مونږ صرف په دغه کې دا ویلیو انیشلایز کړي. اوس دلته که مثال زه دا ایوریج ویلیو وکسم نو دا ایوریج ویلیو مونږ سره د دریو ویلیو مطلب د 100 د 200 د 150 نو دغه ایوریج شي شو 150 شو کنه. دلته تاسو په دغه ایوریج ویریبل کې وګورئ چې مونږ سره 150 مطلب ویلیو پکې راغلی دا او ډیسپلی نشوله. ډیسپلی لپاره به دلته زه څه استعمال کوم؟ زه به ما ډیسپ فنکشن استعمال کوم. نو په دغه کې چې زه ولیکم چې ای وی جی نو په دغه باندې به ما سره په دغه کې چې دا کومه ایوریج ویلیو راغلی دا ایوریج ویلیو به ما سره په دغه آوټپوټ وینډو کې به ډیسپلی شي. اوس دغه ځنه چې دا رن کوم دا به بیا ویلیو غواړي ځکه چې دا خو په سټیټیک ډیټا نه دی. په هر ځل رن کېدو باندې به ډاینامیکلی ډیټا نه غواړي. فور ایگزامپل مو 20 30 50 د درې قسمه ویلیو مې وکړه انټر مکړلو. دلته یې ماله شیر وکړلو دغه ویلیو ایوریج کته ور سره میسج پرنټ کې ډبل پر ډسپلی ولیکي یو پر پکې سټرینګ ورکړي یو پر پکې دا ولیکه. نو دا موږ سره یو سکرپټ فایل یو بل ویریشن دی یو بل اگزامپل دی. خدلته دا موږ الریډي ایکسپلین کړلو. خدای یو بل سکرپټ فایل نورمالي موږ په تیر چې کوم پهلا چپټر کړو په فرست چپټر کې دا اگزامپل مونږ کتلی وو. فور ایگزامپل ما سره مختلف ایرز دي او دا مونږ چې کو په دغه کې به زه لاندې به دا کوز کم بره به چې وکم کمنټس به پکې ولیکم. demonstration of tabulated data using script file. Data contain number of year and population at each year. په مختلف year کې تعداد د خلکو په میلیون کې دا موږ سره کوم پاپولیشن دی دا په چی کې په میلیون کې دلته به ولیکم چې دا لیټ سي موږ سره د پاپولیشن په میلیون کې. خدلته موږ څو ویلیو واخستې یو ویریبل هم جوړ کړلو ایر په نامه باندې واي ار په نامه باندې. دا مونږ انیشلایز کړلو چې نه دا ډاینامیکلی تاسو انیشلایز کولای شو چې لاس ویلیو اخلو لاس پر انپوټ فنکشن ولیکو لاس ویلیو به واخلي. خو مونږ دلته چې وکړله یو ویکټر امرته اساین کړلو. دا چې دا یو ویکټر دی کنه ویکټر دی کنه تاسو ودی اوس خبرو شپې خوب کړه کنه. دلته مونږ چې وکړلو یو ویکټر ملټیپل ویلیوز هم پکې واچلې 1984
86 88 89 تر 96 پورې ټوټل څو ویلیو پکې واچلې 6 په نه زیاتې به وي 7 په نه 1 2 3 4 5 6 7 ویلیو دي په 7 ویلیو کې اوس په هر کال کې د یو سپیسیفیک ایریا فار ایگزامپل لنډی کوتل یو سپیسیفیک تعداد د خلکو دی چې موږ ورته آباد یو ته پاپولیشن یو دلته موږ چې وکړلو 1984 کې فار ایگزامپل 127 ته بیا 130 ته لږ لږ زیاتیږي په 96 کې دا څو ته رسیدلی 210 ته رسیدلی نو دا مې موږ سره یو ویکټر شولو هوریزنټل ایریا شوله 7 ویلیو شولې پکې اوس دلته موږ یو کار کړی موږ چې ولیکلو چې دا کوم ټیبل چې دی دلته یو نوی ټیبل زه جوړوم او د څه شي دپاره یې جوړوم د پاپولیشن او د چې کوم یې موږ سره ایر دی د دغه دپاره په دغه کې چې کوم دا انیشل ویلیو دي دا ټولې موږ څه کړلې د ایر والا د دغه موږ څه واخیستو ترانسپوز هم واخیستو چې ترانسپوز هم واخیستو دا نه به چې اصل کې زه غواړم دلته ویلیو یې ما سره په څه شي کې دي په لاینز کې دي په روز کې زه غواړم چې دا ما سره کالم کې راشي نو کالم دپاره ما دلته په دغه دوو سټیپو کې اپیله ویلیو موږ چې ګوره دلته 2 پیرامیټرز دي مطلب دا چې په دغه کې اولنی پیرامیټر چې کوم دا 1 موږ ویر کړو د 1 مطلب دا چې ته کنسیډر کا د دغه پیله چې کوم موږ سره مطلب لوکیشن دی 2 لوکیشن دي په فرست لوکیشن باندې ویلیو چې واچوه د انیشل کلم چې کالن ولګوي دا مطلب دی چې د انیشل انډیکس نه تر د لاسټه پورې نو دلته موږ سره د فرست انډیکس نه تر د لاسټه پورې خو د ایر ویلیو چې کا د رونه د کالم نه رو جوړ کا نه د رونه کالم جوړ کا دا پر رو کې دی کالم ته جوړ کا بیا اندغه کې په دویم نمبر لوکیشن باندې چې واچوه په دویم نمبر لوکیشن باندې پاپولیشن واچوه خو پاپولیشن هم چې کا ترانسپوز یې واخله مطلب پاپولیشن کې چې څومره ویلیو 127 پسې لاندې دا په ساده ژبه کې موږ داسې لیکلی شو چې دلته زه دا سټیپ ونه کړم او هر یو پسې سیمیکالن ولیکم د هر انګسې پسې یو دغه سټیپ برابر دی په ډسپلی کې موږ چې ولیکلو ایر پاپولیشن مانس کې سپیس ورکړو بیا ډسپلی کې مطلب میلیون شولو بیا ډسپلی کې سپیس شولو سره او بیا دا کوم ټیبولیټډ ډیټا موږ سره راغله د ټیبولیټډ ډیټا په دغه ټیبولیټډ ډیټا کې به په ایکس ایکسس په وای ایکسس دوی ویلی به کې پراته نو دا دوی ویلی به موږ سره شي ډسپلی شي ورته نه مورن کړلو چرن مکړلو دا به لږ سی ریسایز کم چې ریسایز هم کړو ایر او پاپولیشن مطلب دا ایر شولو دا پاپولیشن او پاپولیشن سره مطلب دا ارینجمنت کړل دی لږ سپیسینګ چې ورکی یا به سره لږ ویزیبিলিټي به شي خو بهرحال په 1984 کې دمره تعدادو 86 کې دمره تعدادو په دغه کې دمره نو دا مونږ چې کړله د سکرپټ فایل په تھرو باندې د دواړو مونږ کمپیریزن وکړل چې په کوم ییر کې مونږ سره څومره ډیټا ده په بعد کې به زه تاسو ته دا بیا په هغه باندې وخم په پلاټ باندې مونږ دا سیم اگزامپل وخم چې په پلاټ باندې مونږ وغواړو چې دا مونږ پلاټ کو سیمپل پلاټ کې دا ایکس دا ایر ویلیو ورکا او دا پاپولیشن ویلیو ورکا دا به تاسو ته په ایکس واي پلاټ باندې ډسپلیم کی نو دا یو اگزامپل و چې مونږ سکرپټ فایل باندې مطلب د ملټیپل ټیبل ډیټا دا څنګه ډسپلی کولای شو په یو فارمیټډ فارمیټ کې خبر یو بلټین مونږ دغه مخکې که تاسو خیال وکړو تاسو ته مو چې ډسپلی فنکشن وخالو اف پرنټ اف دا یو بلټین فنکشن دی چې په دغه کې مونږ سره لږه فلیکسیبিলিټي دا اس کمپیر ټو ډسپلی فنکشن څنګه فلیکسیبিলিټي دا په دغه کې مونږه فارمیټډ ویلیو پرنټ کولای شو تاسو که سی لینګویج لږه ډیر آیډیا چا سره وی نو پخ کې به مونږ وی چې مونږ سره پرنټیف په ترو باندې مونږ فارمیټډ آوټپوټ ورکړای شو سرنګي فارمیټډ هغه پر به مونږ فارمیټ سپیسیفای کړو ټیټه د لپاره مونږ پرسنټیج کړو د لپاره مونږ پرسنټیج کړو دا مختلف پرسنټیج مونږ د کریکټر د لپاره کړو پرسنټیج پر سټرینګ د لپاره دا کوم سره په آوټپوټ کې فارمیټډ آوټپوټ کېدلو دلته کوم مونږ وړو چې فارمیټډ آوټپوټ مطلب دا چې یو ویډیو د پوینټ نه بعد لاست ډیجټ تا زه لاست ډیجټ نه غواړم زه دوه ډیجټ غواړم نو دلته زه دا کړای شم زه به د پوینټ نه پاس 2 ولګم نو دا به اتوماتیکلی د ریزلټ په تاسو سره ډسپلی کوي په فلوټ فارمیټ کې د 2 ډیجټ پورې کزه چې نه 2 ډیجټ پورې ماته لاست پورې پکور دی زه به دا 10 کم دا به اتوماتیکلی 10 ته ورسوي او ما مونږ ډاینامیک انیشلایزیشن په دغه کې کړی دی دا گیمز دي مختلف گیمز دي گیم 1 2 3 په دغه کې ته ویلیوز انټر کا خو بیا دلته یو بلټین فنکشن دی مینز چونکې دا رن کیږي مونږ سره په کوم ځای کې په ورک سپیس کې ورک سپیس موږ سره سیم استعمالیږي د څه شي لپاره د سکرپټ ایډیټر وینډو لپاره او د کمانډ وینډو لپاره اټ مین چې دا مین فنکشن چې دلته موږ سره د مینینګ ډیفاین دی دا یو څه سټټیسټیکل میثډ د فنکشن دی کنه مینز
نو دا موږ سره چې په دغه ځای کې استعمالیږي دا اصل کې که دا ځای نه ایرن کې او که دغه نه ایرن کې دا به اول لوډ کېږي ریم دغه نه بعد برن کېږي نو دغه موږ سره په ورک سپیس کامن دی چې کامن دی نو دغه کې څه مسله نه وي دا یو ویل ناون بلټ ان فنکشن دی په دغه باندې به څه وشي دا باندې به مین کلکولیټ کی چې مین کلکولیټ کی نو مین کلکولیټ نو موږ د ویریبل ته واچلو او په اف پرنټ اف باندې به موږ سره څه شي دا به په سکرین باندې ډسپلی کی دا به زه دغه نه رن کم چې رن مکړو ماته چې د فرست سکور ورکه فار ایگزامپل 4 مو ورکړلو ا دویم غو سکور مو ورکړو 3 مو ورکړلو بل ما 7 ورکړلو انټر مکړلو چې انټر مکړلو دلته موږ سره دغه څلور درې وړو سکورو یې چې وکړلو مینی کلکولیټ کړلو دلته موږ سره ایوریج کوم پوینټس دي دغه دریو گیمونو ولا دا موږ سره چې 4.6 پوینټس دي موږ سره نو دا موږ ډسپلی کړلو په چی باندې خدلته ګوره د فارمیټ وګورو د سره کې موږ سره ول خدا چې دا سټرینګ ډیټا غوړي په سټرینګ ډیټا کې چې په کوم پوزیشن باندې دا ویلیو ته پرنټ کې نو ته به چې او کې په ځکه کې به فارمیټ سپیسیفایر ولیکې او د کوم فارمیټ ډیټا سپیسیفیک پرنټ کې هغه سپیسیفیک فارمیټ ټایپ ولیکې نو موږ چون کې د فلوټ فریکشنل ویلیو را درومي په ایوریج کې یا په مینز کې نو دلته موږ چې وکړلو موږ اف ولیکلو او بیا دا نور خو میسج دی او بیا دا ډیټا باسل کې را درومي کوم ځنه دا په ورک سپیس کې یو میموري لوکیشن دی چې دا لیبل په لګیدلې ځکه چې دا ډیټا خو ایکچولی دلته پراته ده دا ډیټا راخلي د ځنه او پرنټ کوي په کوم ځای کې په دغه ځای کې پرنټ کوي نو دا موږ سره په دغه ځای کې پرنټ شي دا ډیټا نو دا موږ سره یو بل اگزامپل یو څو اگزامپل موږ په سکرپټ فایل باندې وکتل